बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर 20 न्यूक्लियर फिजिक्स, इंतहाई अहम टॉपिक, बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ मैटर। د هر چا په دې کې انټرست سیوا ده چې دا وګوري چې دا یونیورس د سنه اکچولی د سنه جوړ شوی دی، هغه سٹارټ د کوم ځای نه اخیستی شوی، هغه سمالست څوک دي چې هغه دا ثابت بلډینګ جوړوي. ها د دې ټکي مطلب څه دی؟ بلډینګ بلاک آف میټر. بلډینګ یې اخیستی دی د بلډ کېدو نه، بلډ جوړول، او د چا میټر. نو اکچولی دا میټر د چا نه جوړ دی؟ په دې کې هر سړی انټرسټډ دی او کار روان دی چې ما معلوم کړه چې دا وړوکی نه وړوکی پارټیکل څوک دی چې دا هغه بیسیک شیزونه څه دي، لکه یو خښ، یو دیوال دی، دا دومره بلډینګ د چا نه جوړ شي؟ هلکه زه کتل غواړم، زه هلکه دې کې دغه خښته رایوځای شوي ده، خښته دیوال او دا ترې جوړ شي. ها دې کې دی هغه ورکوټي د شګې یا د باجرې هغه ذره مې راغلي ده، هغه رایوځای شوي ده، او ایټسټرا په سیمټو کې هغه وړوکي ذره راغلي ده، هغه دا او ټیک شو. مطلب د اکچولی دا سٹارټ د کوم ځای نه دی. موږ کوشش کوو چې هغه ستاسو د کورس مطابق په ښه طریقه ایکسپلین کړو. بلډینګ بلاک آف میټر. د میټر په باره کې اولنۍ خبر دا وي دا د ایټم نه جوړ دی، او اکچوال ټکی ایټامس دی، او دا ګریک ورډ دی، او دا مطلب دی انډیویزیبل، دا په خپله انډیویزیبل دی. اولنۍ خبره دا وه. and regarded as elementary particle. atom ته وایي elementary وي. ټکی اوس زه به بار بار یو ټکی یم، elementary، fundamental. دا هغه څوک دي چې د چا نه به جوړ شوی نه وي. کیدای شي زه پروټان او نیوټران ته په یو ځای کې ووایم چې دا elementary نه دی، دې مطلب به دی چې دا د چا نه جوړ دی. نو زه چې چاته یو ټکی یوز کوم elementary، fundamental، basic، نو هغه به د چا نه جوړ نه وي. نو دی وایي په لاول کې د ایټم ته وي چې دا ایلیمنټري دی. وایي تاسو ته پته چې 20th سینچري کې هغو دا وکتل چې ایټم از ناٹ ایلیمنټري بټ میډ اپ، دی خو په خپله دننه د څه پارټیکل نه جوړ ثابت ایټم، دننه پکې پروټان دي، نیوټران دي، الکتران دي. بټ ان 1960 کې بیا نور ډیولپمنٹ دا وشو، مور پارټیکل ډسکورډ، هغو ډېر شه څه پارټیکل نور ډسکور شو. او وی and now اوس دا خبره مونږ کوو چې پروټان نیوټران هم ایلیمنټري نه دي. پروټان نیوټران هم په خپله د چا نه جوړ دي، لکه کوارکس فار ایگزامپل، بټ میډ اپ اندر پارټیکل کالډ کوارکس. نو مطلب استاته وي چې د وخت نه دا و چې دا ایټم ایلیمنټري دی. بیا چې وکتل ایټم په خپله د پروټان نیوټران الکتران نه جوړ دی، بیا کوېسچن دا چې پروټان او نیوټران او الکتران ایلیمنټري دي. نو بیا وایي نه، پروټان او نیوټران هم ایلیمنټري نه دي، دا د بل چا نه جوړ دي چې هغې ته څه نوم وایي؟ کوارکس. البته الکتران به ایلیمنټري، دا په یو فیملی کې زموږ راځي چې هغه د چا نه دي جوړ. نو الکتران ایلیمنټري دی، پروټان نیوټران ایلیمنټري نه دی. پروټان نیوټران ته به کمپوزیټ وایي. کمپوزیټ مطلب د چا نه جوړ دي، کمپوزیټ د چا نه جوړ، کمباین راغستی، سره یو ځای شي. او ایلیمنټري چې د چا نه نه دي جوړ. مخکې کلاسیفیکیشن اف پارټیکلز. تاسو که دا ټولې خبرې لږ په ډیټیل واورئ نو تاسو ته به یو سیکوینس مخې ته راولي، سټپ بای سټپ. کلاسیفیکیشن اف پارټیکل نه مطلب دا دی چې زموږ سره سب اټامیک پارټیکلز چې دي په ایټم کې چې سری دغه ټول پارټیکل دا اکچولی ماته کلاسیفای کا. نو دا کلاسیفاید شوي دي په 4 ګروپونو کې، کوم چې به زه ډیټیل 1 بای 1 ایکسپلین کوم. یو به زموږ سره یې بوزانس فیملی، دې له جدا یو فیملی ورکوي، بوزانس فیملی، دا به جدا ایکسپلین کوم. بیا هیډران فیملی، دا به جدا ایکسپلین کوم. لیپټانس فیملی به جدا ایکسپلین کیږي. بیا به جدا یو فیملی کوارکس، به جدا ایکسپلین کیږي. یاد ساتئ بوزانس به هغه چې دې ته ما تاسو ویلي فیلډ کریټینګ پارټیکل، په دې کې ټول هغه پارټیکل انوالو دي، هغه ایکسچینجینګ پارټیکل. تاسو ته به یاد دي پروټانز وو، بل ګریویټینز وو، پورټانز، بورټانز، یو ګلویانز وو، ګریویټانز وو، پورټانز وو، او په خپل هغه ډبلیو زیډ بوزانز وو. دغې ثابت فیملی ته څه نوم ویلی کېږي؟ بوزانس فیملی. هیډرانز به جدا یو فیملی سټارټ شي، بیا لیپټان به پکې جدا څه خبره سټارټ شي، او کوارکس به پکې جدا سټارټ شي. په آخره کې موږ په یو ریزلټ پوه ورسو چې په دې کې ایلیمنټري کم فیملی ده او نان ایلیمنټري څه ده، ایټسټرا. د چا خبره سٹارټ کو؟ بوزانس. بوزانس فیملی ورته ووایه.
particle composed that play central role متوستلو in the nature's fundamental forces په نیچر کې چې کوم فورسز او سپیشلی هغه ایکسچینجینګ پارټیکل فیلډ کریټینګ پارټیکل د پاغه کې زیات رول خپل ادا کوي فار ایگزامپل موږ وی پروټونز تاسو ته به دي پروټونز associated with the electromagnetic force هغه exchanging particle W negative, W positive and Z neutron particles associated with the weak nuclear force دا به الته انوالو کیږي زمون سره بلو ګلویانز دی په strong nuclear force کې دی انوالو او تاسو ته بل یادي ګریویټان دی په ګریویټیشنل فورس کې انوالو نو که څوک په دې فیملی کې اوورال څوک رالو په دې فیملی کې ګریویټان راغی په دې فیملی کې پروټونز راغی په دې فیملی کې اوورال W نیگیټیو W پوزټیو Z پوزټیو د بوزانز قسمونه دي په خپل هغه ویک نیوکلیر فورس کې چې کردار ادا کوي هغه پکې انوال شو او په خپل پکې انوال شو موږ وی پروټونز نو دا چې کوم فیملی جوړه شو د ته بوزانز فیملی وای د دوه باره کې دا خبره مې یاد وساتئ دا په خپل الیمنټری دي دا په خپل الیمنټری دي دا د چانه سره جوړ شوي نه دي مخکې هیډرونز په کوم ځای کې چې د هیډرون دا نوم راشي هیډرونز زه اولنې خبر کوم نو تاسو ته به ډایرکټ پته ولګي چې د تعلق د چا سره دی هیډرونز په کوم ځای کې چې ما بوزانز فیملی وي تاسو ځین ته به ډایرکټ خبر راشي چې دا ایکسچینجینګ پارټیکلز دي سری زموږ سره ایکسچینجینګ پارټیکلز ها هیډرونز دا هغه پارټیکل دي چې دا انټریکټ کوي تھرو سترونګ نیوکلیر فورس اینڈ ویک نیوکلیر فورس نو لږ اندازه ته ولګوه په هیډرون کې به ټول هغه پارټیکلز راځي چې د هغو به د سترونګ نیوکلیر فورس سره او د ویک نیوکلیر فورس سره واسطه راځي نو مطلب دا ټول هغه پارټیکل شو کوم چې په نیوکلیس کې دي څه کې دي زموږ سره نو په ثابت نیوکلیس کې چې څوک دي هغې ته به څه نوم ویلی کېږي هیډرونز مخکې امنګ د هیډرونز څوک به راځي پروټونز دي نیوټرونز دي او پایانز دي دا به زه اوس بیا دوه کیټګري کړم که نه هیډرون په خپله دوه فیملي دي په نیوکلیس کې څوک دي هغه دوه فیملیز دي یو ته به میزانز وایي بل ته به بیریانز وایي نو په دې یو فیملی په دې بیریان فیملی کې به راځي پروټون نیوټرون او په دې میزانز فیملی کې به راځي پایانز دا یو به د دریو کوارکس نه جوړي بل به د دوو کوارکس نه جوړي یو به لږ درانۍ بل به لږ سپکي را روان دي په ډیټیل خو زما دې پورې مقصد دا شو په هیډرون فیملی کې ټول هغه دي څوک چې ټول په کوم ځای کې دي په نیوکلیس کې دي په کوم ځای کې دي په نیوکلیس کې ها مخکې ها هیډرون can also interact by gravitational force and electromagnetic force but a short distance the strong nuclear force so dominates ما تاسو ته ویلو دا چونکې پارټیکلز دي د دوه به سماسونه وي ته د ګریویټیشنل فورس خبره کولی شي خو ما دا ته وایي نه په دغه ټایم کې چونکې ته د نیوکلیس خبره کوې نو د نیوکلیس خبره به ډومیننسي ته ځي فار ایگزامپل د سترونګ نیوکلیر فورس خبره پرې ډېره کېږي بیا یاد وساتئ هیډرونز په خپله دوه فیملي دي هغه یو دی میزونز او بل دی بیریانز هغه وپېژنئ میزونز څوک دي دا په دې هیډرون فیملي کې هغه فیملي بل یو خبر یاد وساتئ دا ثابته فیملي به د کوارکس نه جوړئ دا څوک چې په نیوکلیس کې دی د کوارکس نه جوړ دي د ده دا دوه فیملي په دې بیس باندې دي چې دا یو به سپکي بل به درانۍ دا میزونز چې دي دا به د دوو کوارکس نه جوړیږي او دا بل به د دریو نه جوړیږي په دقې بیس لږ خپل په ذهن کې دا خبره کېدی په کوارکس کې په ډیټیل را روان دي میزونز او دا مې راته ووایي په دې میزونز کې پایانز راځي او په بریان کې پروټون او نیوټرون راځي چې د دریو کوارکس نه جوړیږي او په دې میزونز کې چې دا پایان راځي نو دا پایان به د دوو نه جوړي دا خبره په ذهن کې لږ کېدی ځکه دې څه پراپرټي د وخت نه مخکې وایي چې دا ته پته وي وایي میزونز هغه دي چې د هغه ماس په د پروټون د ماس نه کمي خامخا به کمي چې میزونز دي نو او به د دوو نه جوړي او به د دریو نه جوړي خامخا به یې ماس کمي ها دا هغه دي چې ماس په د الکترون د ماس نه سیوای خامخا به ځکه سیوای چې الکترون د چانه نه دی جوړ او دی د کوارکس نه جوړي د دوو کوارکس نه به جوړیږي د ماس په دغه نه سیوای نو میزونز کې څوک رالو ماس په د پروټون د ماس نه کمی او د الکترون د ماس نه به د نیوټرون د ماس نه به خامخا سیوای ولې چې د پروټون د ماس نه سیوا دی نو د نیوټرون د ماس
چې د پروټون چې د ماس د پروټون د ماس نه کم دی نو د نیوټرون د ماس نه خو به خامخا ځکه کمي چې د پروټون نه خو د نیوټرون ماس سیوا دی. بل all mesons are known to ما تاسو ته ویلو میزانز هغه دي چې په هغه نیوکلیر فورس کې کردار ادا کوي. ما تاسو ته ویلو هغه بوزانز فیملی ته بزي. نو all mesons are known to be decay finally into electrons. electron کا تاسو ته دي بیٹا نیگیټیو ډیکي، positons بیٹا پوزټیو ډیکي. بل پکې موږ په دې فیملیز کې وایو نیوټرینوز او بل به وایو پروټانز او یاد وساتئ پایان چې دی دا لایټیسټ اف نون میزانز دی. که ام سی کیوز راشي په میزانز فیملی کې د ټولو نه لایټیسټ څه نوم وایي نو څه به یاد ساتئ پایان. خبره دلته کې دا شو، خبرې سمپلی دا شوې په میزانز فیملی کې به ټول هغه راځي چې به د دوو کوارکس نه جوړي. یاد ساتئ د دو ماس په او دا پروټان او نیوټران په دې بریان فیملی کې دا خبره یاد ساتئ. د د ماس په د پروټان او د نیوټران د ماس نه کمی، البته الکترون چونکې د چانه نه دی جوړ او الیمنټری په جدا یو فیملی کې برازي لیپټون فیملی به وته وي داغه نه ماس سیوا دی. بل به یاد ساتئ چې کله د انسټیبিলিټی شي او د سکین نو د پاسل کې متوسط الکترون پوزټرون نیوټرینو او پروټانز او وغیرہ دا ایمټ کولای شي او په میزانز فیملی کې د ټول نه لایټیسټ ممبر ته پایانز ویل کیږي. بریان فیملی د دره دویم فیملی چې دا بریان فیملی دا چا سره تعلق ساتي؟ د هیډران سره دواړه تعلق ساتي. د هیډران سره کم کم فیملی شو؟ میزانز دي او بریانز دواړه دي. وس بریانز دا هغه دي چې ماس د پروټان د ماس برابر دی یا د پروټان د ماس نه سیوا دی. لازمي خبره شنو پروټان به پکې ومي او نیوټران به پکې ومي. یو بل پارټیکل د سره سیګما او پټن هغه پکې وینوالي او دوه جوړ شوي د درې کوارکس نه نو ځکه به ماس سیوای. نو واورئ ماس په سیوای د پروټان د ماس نه نو مطلب په دې کې هغه پارټیکل شو چې د پروټ او بیا یا به سیوای یا برابري نو په خپل به کې پروټان هم راغی یا دوه ساته نیوټران هم راغی او یو بل پارټیکل د سیګما دا ټول د فیملی سره تعلق ساتي. پروټان نیوټران belong to this family. ام سی کیو راتلی شي نیوټران د کم پروټان یا نیوټران د کم فیملی سره تعلق ساتي. یاد وساتئ پروټان نیوټران تعلق ساتي د کم فیملی سره. نو کپا کې اپشن تعالی دو درکړي هیډران او بریان دواړه درکړي نو ته بیا بریان ته نخه کې دا مور سپیسیفاید شو اگر چې هیډران په کې دواړه راځي. پروټان نیوټران belong to this family with the exception of the proton. پروټان نه علاوه د خبر تلک وخت کې دی ځکه پروټان په دې کې تقریبا د ټول نه لایټیسټ دی په دې فیملی کې. نو آل بریان ډیکې ان سچ اوی البته که نور دنه سیوا دي لکه نیوټران ملته وي لیټ سپوز that the end product include a proton. دا مطلب تاسو زده کړئ که په یو ځای کې نیوټران چاته کنورټ کیدی شي پروټان ته نو ټیک شو کنه سم مسله ځکه نه جوړي چې واقعي فیملی کې حساب دی نو که نیوټران پروټان ته را کنورټ شو بالکل سم مسله نشته ولې چې دی را کنورټ شي هم پروټان په د فیملی کې ایگزیست کیږي. مخکې تاسو ته د مخکې نه پته ده موږ چې نیوټران به پروټان ته کنورټ کیږي بیټا نیگیټیو ډیکې به کیږي او دا خو مې ته بار بار وی پایان چې دی پایان ماته واستلو is the lightest member of this family. د دې پوری تاسو دا پیژندل اټم زموږ سره الیمنټری نه دی پروټان نیوټران الکترون پروټان هم الیمنټری نه دی نیوټران هم الیمنټری نه دی. د الکترون یو جدا فیملی ده د فیملی ته بزول لیپټانز تالته باغ ایکسپلین شي. بل خبره مونږ دا وکړه بوزانز هغه فیملی ده بوزانز هغه فیملی ده زموږ سره چې هغه ایکسچینجینګ پارټیکل مینلی انوالو کوي فیلډ کریټینګ پارټیکلز. هیډران فیملی هغه ده چې دا دوه قسمه ده یو ته هیډرانز وایي بل ته میزانز وایي. هیډرانز بیا په دې کې بریان هغه فیملی ده چې هیویست تلک د دریو کوارکس نه به جوړ هو هیډران فیملی ټول د کوارکس نه جوړه ده. که یو کس وي په دې هیډران کې چې مونږ څه وي که مونږ میزانز وي که مونږ بریانز وي په دې کې یو هم الیمنټري نه دی ولې دی چې په خپله د چا نه جوړ دی هغه الیمنټري دی هغه کوارک دی هغه مونږ نه دی ویلی ولې په دې کې میزانز به د دوو کوارکس نه جوړیږي او د بریان به د دریو نه جوړیږي دغې ته هم لږ خیال کول غواړي. البته پروټان نیوټران یاد ساتئ دا د بریان په هیډران کې د بریان فیملی سره تعلق ساتي او که راغی پایانز دا یاد ساتئ دا په هیډران فیملی کې د میزانز فیملی سره تعلق ساتي چې دا راته پته